السلام علیکم ماګرانو لیدونکو بجوړ سره واتس اپ درې داسې پټ سیټینګ درخه مچ تاسو به ډیر زیات حیران کړی او شاید تر وسه پورې به تاسو غدرې سیټینګ رهیس نه معلوم په واتس اپ کې نه به تاسو چا خو دلې وي ان موږ هر ورځ واتس اپ استعمالو واتس اپ کې کوم زمنګ د پیدې لپاره سیټینګ دای پاره موږ هیڅ معلومات نه زده کوم درې سیټینګ نه کله تاسو غدرې سیټینګ نه په خپل واتس اپ کې کول تاسو به حیران هم کړی تاسو به پیدا هم ملاو شته تاسو به ډیر اسانه شي په واتس اپ کې ویډیو کاپی بهترینه ویډیو ده کو تر وسه پورې ویډیو لایک کړی ویډیو در سره لایک ان فیسبوک پیج سره فالو کړی سو لیټس سٹارټ نمبر 1 چې کوم سیټینګ دی کوچري تاسو غواړئ چې موږ چاته په واتس اپ کې میسج ولګو او لګ ټایم بعد په خپل داغو څخه زمونږ میسج اتوماتیک ډیلیټ شي مطلب داغو واتس اپ څخه زمونږ میسج په خپل ختم شي مطلب تاسو لګ ټایم ورکړئ او هغه ټایم بعد داغو څخه میسج مکمل داغو د واتس اپ څخه ختم شي دل لپاره تاسو سیټینګ د کوم ځینې کوي تاسو براشي واتس اپ ته او لور تاسو واتس اپ کول او کله تاسو واتس اپ کول او کلو بل تاسو سکاري پر کوم چې دغه ډیټا په دغه ډیټا په تاسو کلی خولې لاین تاسو سکاري سیټینګ تاسو سیمپل پر دې سیټینګ باندې کلی خولې تاسو به دره کوم انټرفیس ملاو شي په ولې تاسو په اکاؤنٹ بکلی خپل بیا تاسو راشي پرایویسی ته په پرایویسی باندې تاسو کلی خپل او داغې نه بعد کې تاسو لاندې دی راشي پر یک تاسو ښکاری ډیفالت میسج تاسو په سیمپل پر دې باندې کلی خپل تاسو سلو اپشن ادر کوي 24 اور 7 ډیز 90 ډیز الله به تاسو په خپل مرزي ټایم ورکي 24 غنټې بعد 7 ډیز صد ورځې بعد یا 9 ورځې بعد کوم مثال لاسه 24 غنټې سلیټ کمپنی باندې کلی خپل ما او زه چاته په واتس اپ کې میسج وکم نو 24 غنټې بعد هغه څه ځما میسج اتوماتیک ختمي مطلب دا په واتس اپ کې هغه ته بالکل نشو کی هله تاسو په خپل مزه ټایم ورکې کله تاسو ټایم ورکلو هغه ټایم بعد هغه څه میسج ختمي ګندم کاپی بهترین سیټینګ نمبر 2 چې کوم سیټینګ دی او چې تاسو په یو نمبر باندې واتس اپ اکاؤنٹ جوړ کړی تاسو اوس دغه نمبر بدلوي مطلب بل نمبر ته اړوي تاسو په نیو نمبر ته څنګه اړوي نو دې لپاره تاسو باید څه بیک شي تاسو بس سیمپل دغه پرایویسی ته د ښان د کرا شي ساری تاسو بس سیمپل په دغه اکاؤنٹ باندې سې کلیک واخلې ټیک شول کله تاسو په اکاؤنٹ باندې کلیک واخیستلو دغه نه بعد کې به تاسو لاندې ښکاری چین نمبر تاسو بس سیمپل پر چین نمبر باندې کلیک خولي لاین تاسو ښکاری نیکس تاسو بس سیمپل پر دې نیکس باندې کلیک خولي او بل تاسو ښکاری انټر یور اولډ نمبر تاسو چې کوم نمبر باندې واتس اپ نمبر جو ساری تاسو چې کوم نمبر باندې واتس اپ اکاؤنٹ جوړ کړی تاسو په غزول نمبر ورکې دلته ټیک شول او لاین تاسو ښکاری انټر یور نیو فون نمبر تاسو په نوې نمبر ورکې کوم نمبر چې تاسو وس اکاؤنٹ جوړوي بالکل تاسو بلان دي نوې نمبر ورکې او لاین به تاسو په نیکس باندې کلیک خولي نو تاسو واتس اپ اکاؤنٹ نمبر به چینج تاسو په دې کې سره خپل واتس اپ اکاؤنٹ نمبر چینج کول شي نمبر 3 چې کوم سیټینګ دی کوچې تاسو په واتس اپ کې ملګری بلاک کړی نو هغه به تاسو څنګه معلوموي مطلب ډیر ملګری داسې وي چې هغه موږ اکثر بلاک خو بیا موږ ته پته نه لګي چې کوم کوم کسان موږ په واتس اپ کې بلاک کړی تاسو بل شانته کې د اکاؤنٹ تر شي بیا پرایویسی تر شي او لاین تاسو ښکاری بلاک کانټیکټ تاسو دلته نمبر هم درکوي څومره نمبر ما 8 بلاک کړی تاسو سیمه لغ باندې کلیک خولي او څومره نمبر چې تاسو بلاک کړی څومره کسان چې تاسو بلاک کړی غټول بلته تاسو ملاو شي نو بیا چې هر یو تاسو واپس ان بلاک او تاسو سیمه لغ کلیک اخلي لاین تاسو ښکاری ان بلاک تاسو راځي تاسو بیا په دې طریقې سره واپس ان بلاک کول شي خپل بلاک نمبر تاسو په بلاک ملګری په دې طریقې سره معلومول شي نو دا درې سیټینګ تاسو لازم په خپل واتس اپ کې تاسو به ډیر زیات پیدا ملاو شي نو که تر اوسه پورې تاسو سیټینګ نو معلوم بیا خو لایک جوړي ویډیو سره لایک او د ویډیو خمه د ملګرو سره لازمی شیر کړئ.